Bismillahirrahmanirrahim. The lecture is the class in unit number 12 and conceptual question the padi and the question number first which type of lens would you use to start fire from light from sun, concave or convex would work best? At what distance from the lens should the paper be held for best result? تاسو خیر ته خیال کړئ اکثر په لیبل کې زموږ سره داسې لینز وي کدا کنویکس دی که کانکیو دی که تاسو به خیال کړئ سکول کې موږ هغه چې کوم دی دا لایټ په یو پوینټ باندې فوکس کړو چې کوم لاندې به کاغذ وغیره څه کې هوسته او کاغذ به ویسه کوه به برن په غور بیا کیسه سیده لکه دا به نو دا کوم لینز موږ استعمالو نو دا کانکیو دی کنویکس دی خانو جواب ته ګورئ وی will use a convex lens to start a fire from the sun because convex lens focuses light after refraction. We will use convex lens use object the sun rays the sunlight burn convex lens use دا convex lens دا موږ خپل ډیټیل باندې ویډیو دا کوم rays of light چې دا راځي دا څه کوي په یو پوینټ باندې دا کنورټ کوي صحیح شولا چې په یو پوینټ باندې کوم کنورټ شي نو دا غون چې لایټ څومره انټنس شي دا هغه په تک یو پوینټ باندې څه شي فوکس شي به هغه څه کېږي هیټ اپ کېږي نو د پیپر should keep at a distance equal to the focal length of the lens خو چې کوم object موږ سیزو دا په څومره پوینټ باندې حاصل پکار دي دا د دې لینز په فوکل لینث باندې حاصل پکار دي ځکه چې کوم پوینټ دی په کوم باندې چې دا ریز فوکس کېږي هغه تاسو ویل کېږي فوکل پوینټ ویل کېږي موږ لا دا object سره دا په دې فوکل پوینټ باندې حاصل پکار دي نو دا به څه شي دا به برن شي دویم نمبر ته وګورئ if a concave mirror produce a real image is the image necessary inverted explains دا ایکسپلین کوي کنکیو mirror زموږ سره څه جوړوي دا ریل ایمیج جوړوي نو دا به necessary inverted چې دا کوم ایمیج جوړیږي خانو جواب ته ګورئ a real image can be formed when the light rays actually passes through the point where the image is formed real image به کله جوړیږي کله چې دا ریز actually څه شي دا یو بل په پوینټ باندې انټرسیکټ کیږي دا یو پوینټ نه دا څه شي پاس شي real image can be formed in concave mirror only if the object is placed beyond the focal point او real image به کله جوړیږي کله چې دا object مونږه د focal point نه بیان کیږي فرض کړئ یو لینز والا ما دا کوم focal point دی focal point نه بس شي شاید به دا څه کې داګ دی کوم object کې نه به بس به real image جوړیږي real image will always inverted او دا بیا ساتي چې real images باز موږ همیشه سي دا به inverted الټا به حادثین نه وته are rear view mirror used in car concave or convex چې کوم پر موټر کې کوم کته سکیر کړي ډرایور سایډ یا زیاته کوم مخ سیټ دی او شاته کوم شیشه چې لګیدل دا rear mirror ویل کی یا کوم د دې کته سکیر کړي ډرایور دی فرنٹ هم بالکل لګیدل چې کوم شاته سیټ کې کوم سواری هغه په چې کوي دا لز دا mirror زموږ سره سره concave دی او convex دی The convex mirror are used for rear view in car because they are providing a larger field of view than a concave mirror. بیا ساتي په دې کې موږ سې استعمالو convex mirror به استعمالو د کار سره چې دا موږ ته field of view سره کوي دا larger راکوي چې څومره view دې دا موږ ته ټوټلي شو کوي چې دومره دې موږ به سې استعمالو convex mirror به استعمالو دا ولې چې دا موږ large field of view راکوي په نسبت د concave نه Convex mirror gave a rector virtual and diminished image of distant objects but a wider field of view. With the convex mirror موږ say دا a rector virtual او diminished image موږ لراکوي خو چې کوم object موږ سره say دا ډېر جدای او چې کوم field of view دی دا موږ ته say دا wider field of view لکه ډېر غټ څومره علاقه ده هغه دا موږ ته څه کوي دا غونډه شو کوي د دې وجه نه موږ څه یوز کوو دا convex mirror use کو the chart number to go a magician during a show makes a glass lens with the n is equal to 1.47 disappear in rough of liquid यो जादू magician वो जादूगर था دا इससे कोई
و یو شو کې دا د شو کوي چې یو ګلاس لینز راغسته چې داغه ریفریکټیو انډیکس زموږ سره څومره دی 1.47 ده او دا په یو لیکوډ طرف دی مطلب د یو لیکوډ یو لوښي لپاره کې دا څه کوي دا ډسپیر کوي وراچي what is the refractive index of the liquid would the liquid be water or refractive index by the liquid say would the liquid be water with the liquid زموږ سره water کې دلی شي او کنه جواب ته ګورئ the refractive index of the liquid should be equal to the refractive index of the glass for it to disappear in liquid because if the lens is surrounded by the liquid having the same refractive index as the lens then no reflection and no refraction occur and the lens become invisible تاسو خیال کړئ دی موږ چې کله وایو چې ریفلیکشن به کله کېږي کله یو لایټ ریز د ډینسر میډیم نه ریئر میډیم ته ځي د ډینسر نه څه ته ځي ریئر میډیم ته ځي نو دا به د نارمل نه څه کېږي اوې کېږي چېرته لایټ ریز د ریئر میډیم نه ډینسر ته راځي نو دا به څه کېږي ول نارمل به داسې کېږي بینډ کېږي به صحیح شوله اوس کوم دا سیکره دا موږ دغه لیکوډ ته ور واچوله کوم لینز دی دا موږ د لیکوډ ته ور واچو دا ډساپیر شو دا غایب شو چې غایب شلو نو دې مطلب دا شو چې کوم دا لینز دی او کوم دا لیکوډ دی د دې دواړو ریفریکټیو انډیکس سره سیم دی سیم نه وي نو بیا به موږ ته دا لینز څه دا به ښکاره کېدلی دی به ریفلیکشن به پکې کېدلی که نه ریفلیکشن به پکې کېدلی ریفریکشن به پکې کېدلی دا دواړه زموږ سره څه دي د دې دواړو ریفریکټیو انډیکس سیم دی صحیح شوله بینډینګ پکې نه کېږي چې دواړه سیم دي نو دې له وجې نه به دا کوم لینس چې موږ واچولی دا به څه شي دا به ډسپیر شي لیکوډ دی چې دا دوی کوېشن یې کړی دا واټر شي کېدلی واټر ځکه نه شي کېدلی چې کوم دی لینس دی دې ریفریکټیو انډیکس موږ له څه راکړی 1.47 یې راکړی دی او د واټر دا سره 1.33 دی نو د واټر دا سره کم دی او د لینس دا سره دا سیوا دی دا زموږ سره اوبه نشي کېدلی بلکې داسې ګلیسرین چې کوم دي د هغې چې ریفریکټیو انډیکس موږ سره سره 1.47 دی کوم ګلیسرین دی دا زموږ سره کېدلی شي خو واټر نشي کېدلی The liquid could not be water because its N is 1.33 which is much less than that of glass lens. It would be glycerin with N is equal to 1.47. The 5th number to worry. Suppose that you are handed a lens in a ruler and hold to determine the focal length of the lens. How would you proceed? We can first ستا سره څه در سره دی یو لینز در سره دی او یو رولر دی پیمانه ده او ته د دې لینز فوکل لینث معلومول غواړې چې دا څومره ده نو دا به ته څنګه دا عمل به مخکې څنګه کوې پروسیډ کېږي به څنګه معلوموي مطلب څنګه وګورئ we can easily find the focal length of a lens by using ruler وایي موږ د یو لینز فوکل لینث په رولر باندې په اسانه طریقه باندې معلومولی شو څنګه by focusing the rays of light on the wall and then measure out the distance between lens and the wall which give us the focal length of the lens موږ اصرار وکړو یو لینز به راواخلو او دا به یو دیوال ته ونیسو د دې دا کوم ری چې دې پاس کېږي صحیح شوله نو دا موږ ویلو کنویکس لینس کار سره دا د لایټ ریز په یو پوینټ باندې څه کوي دا فوکس کوي نو دا موږ دیوال ته ونیسو په هغه دیوال باندې به د هغون لایټ څه کوو فوکس کوو بیا به دغه فوکس پوینټ نه چې څومره د لینس فاصله ده دا به په رول باندې ناب کړو دا موږ له د دې لینز سره کې فوکل لینث به راکړي The 6th number to worry. Any achieve total internal reflection from optically rare medium to optically denser medium. Remember total internal reflection. چې کوم د optically rare medium نه denser medium ته معلومولی شو که نه جواب ته ګورئ we cannot achieve total internal reflection from optically rarer medium to optically denser medium because for total internal reflection two conditions must be satisfied مونږه وایي سره د rarer medium نه denser medium ته total internal reflection سره دا نشو حاصلولی ولې د دې د وجې نه د ټوټل انټرنل ریفلیکشن لپاره موږ ویلو چې دوه کنډیشن دي څه دي د انسیډنټ ری مست پاس فرام ډینسر میډیم ټو ریئر میډیم اولنۍ کنډیشن دا و چې کوم لایټ ریز دي دا پر ډینسر میډیم نه ریئر میډیم ته ځي او په دې بوک کې په کوېشن کې موږ ته ویلي چې دا به د ریئر نه ډینسر ته ځي
دی هورنه کنډیشن سټیسفای نکو. Pure condition is the angle of incidence in the denser medium must be greater than the critical angle of the medium. دویم دا چې کوم angle of incidence دی چې کوم پر denser medium کې جوړیږي او به د دې angle of reflection کوم چې rare medium کې جوړیږي. که تاسو خیال کړئ موږ هغه ته critical angle ویلو. کله موږ د denser medium نه د لایټ په داسې angle باندې فوکس کوو دا بالکل د rare medium ته سي دا نارمل شي 90 angle جوړ کی هغه ته موږ د critical angle ویلا. دې کې اولنې کنډیشن دې سټیسفای نکو نو لہذا زموږ څه پرې کې سره ټوټل انټرنل ریفلیکشن لګيږي. حدیث نمبر 2 will a near-sighted person who wears corrective lenses in her glasses be able to see clearly underwater when wearing those glasses. یو کس دی چې دا هغه نږدې نظر سره دا ټیک دی خو لږ نظر سره دا خراب دی او دا لینز سي دا corrective lenses دي سي دا پوستر ګوکړي دي وي دا نږدې د دغه glasses نه په واټر کې به کلیر لیدل شي کولای کنه. جواب ته وګورئ a person who wear corrective lenses in her glasses will not be able to see clearly underwater when wearing those glasses because of different reflective index of water and air. تاسو خیال وکړئ د water او د air refractive index سره د دې دوه انډیسز سری دا بدل دي چې دا بدل دي لہذا به موږ ته چې کوم ابجیکټ دی پر یو وو کې دا موږ ته کلیر نه ښکاري ځکه چې د دوه ریفریکټیو انډیکس سره دا جدا دي. کله موږ د ریل ډنسر ته ځو یا د ډنسر نه ریل ته راځو نو تاسو خیال کړئ نو به کله موږ د ډنسر نه ریل ته ځو نو به دا لایټ ریس کیږي اب اوی کیږي د نارمل مدا جدا تختی او کچرتا د ریل میډیم د ډنسر ته ځو دا به ټول نارمل سکیږي وین کیږي باندې موږ ته بر ابجیکټ به سي دا به صفه نخکاری ایز واټر هیز های in water زمو سره refractive index value in څومره دی 1.33 then air which is 1.002 دا air دا سره 1.002 دی. due to high refractive index of water affect the rays of light of that person which will not be able to see clearly in water by wearing that glasses. comparative glasses دا چوري وي دا به سي دا به صفه لیدل نشي کولای ولې ځکه چې دوه refractive index کې ډیر زیات فرق دی. 8 نمبر ته ګورئ when you use a simple magnifying glass does it matter whether you hold the object to be examined closer to the lens than its focal length or farther away? Explain. without a simple magnifying glass اګستې دی دا څه مسله کوي چې چېرته یو object study کې مطابق کې دا څو کې د focal length ته نږدې راوړي کله focal length نه جدا کړي دا دې څه کې explanation وکړي. and جواب ته ګورئ is a double convex lens is used a simple magnifying glass. کوم double convex lens دا موږ سره استعمالو magnifying glass په تور استعمالو. when we place an object away from the focal point of a convex lens a real and inverted image is formed. چې په convex lens د focal point موږ object beyond کېدو بیا موږ ته real او inverted image شي دا به جوړ کړی شي. but if we place an object within the focal length of convex lens a virtual erect and magnified image is formed. چې ته موږ د دې focal length سره څوک بالکل د دې سره نږدې کېدو د convex lens نو بیا موږ ته یو virtual erect او magnified image شي دا به جوړ شي. so for using magnifying glass we should place subject within the focal length of the convex lens to get virtual magnified and erect images. کومه چې ته غواړو چې موږ ته erect magnified او virtual image راشي نو موږ څه پکار دي چې کوم د lens focal length دی پرې کې د object لري د دنه خوستل پکار دي. خادینای نمبر ته وګورئ in a blind turn on hilly roads mirror are used to help driver. are these mirror plane mirror concave mirror or convex mirror? Explain. کوم blind turn دي که تاسو خیال کړئ blind ان دا رومتا بری ورو که تاسو خیال کړئ پرې کې زموږ سره داسې ګیرونه چې تاسو ته اخوا بالکل څه نه ښکاري برابر کې دوی څه استعمال کړئ یو mirror استعمال کړئ نو دا ان mirror دی concave دی که convex دی چې دا څه کوي دا ډرایور لا مدد ورکوي نو دا کم یو دی explanation وکړي. خانه جواب ته ګورئ convex mirror are generally used in blind terrain and hilly roads because it gives us a wider field of view. موږ وختي مو ویل چې کوم convex mirror دی
دا موږ ته څه کوي دا موږ ته یو وایډر فیلډ اف ویو څه کوي دا شو کوي لہذا موږ به څه استعمالو کنویکس میرر به استعمالو ځکه چې موږ ته دا ابجیکټ څه شي دا ښکاره شي ایرکټ ښکاره شي بله څه ښکاره دی دغه خو موږ سمینو چې کوم میرر موږ دې ته دغه چې موږ دا بالکل څومره ایریا ده که نه دا غونډه موږ ته څه کړي دا شو کړي چې کوم ډرایور دی هغه به پیسې حفاظت باندې دغه ترن کراس کړي. It can form erect virtual and diminish images of objects which are away from its focal point. نو دا object د focal point هم جدای دا موږ ته څه erect virtual او diminish images او کوم wider field of view دی دا موږ ته څه شو کوي. On the other hand, the plane mirror form the erect and virtual images of the same size, reducing the field of view. او چې کوم plane mirror دی دا موږ ته څه شو کوي دا موږ ته virtual images راکوي ایرکټ هم راکوي او خو څه کوي چې کوم دا ابجیکټ سایز دی دا هم سایز مطابق هم راکوي خو بټ ریډیوسینګ د فیلډ اف ویو چې کوم فیلډ اف ویو دی دا موږ ته څه کوي دا کم راکوي. while the concave mirror form erect and virtual images only when the object is lying within its focal length. او چې کوم concave mirror دی دا موږ ته د ابجیکټ راکوي د دې ورچوال ایرکټ ایمیج براکوي خو کله چې کله د ابجیکټ د دې په فوکل لینث کې سو دننه او پر اسکه به غاړه جدای هغه به موږ لسی هغه ایمیج موږ ته به نه شو کولای کیږي. نو دې ډول په بلایند ټرم کې موږ څه استعمالو دا کنویکس میرر استعمالو ځکه چې دا موږ ته ابجیکټ هم بالکل صحیح کی څومره وایډر ایریا ته موږ ته دا شو کی بل دا موږ ته بڅ کارو کی ایرکټ ایمیجز هم شو کوي دې راوځي موږ څه استعمالو دا کنویکس میرر به استعمالو.